دا احساس تشتره څنګه خوشحالي موږ مناو کو، څنګه موږ ډول سینګار وکړو، څنګه موږ خنداګانې وکړو. مسلمانان دا خو یو جسد غوندې دي. انما المؤمنون كجسد واحد ان اشتكى بعضه اشتكى كله. مؤمنان د یو بدن غوندې حیثیت لري. بعضې څه چې تکلیف کې وي ټول بدن په تکلیف کې وي. فلسطین کې مسلمانان هغوی په تکلیف کې واقع وو. د هغوی د زنانو عزتونه تار تار شول. هلته د هغوی ماشومانو د سترګو نه اوښکې روانې دي. هغوی اختر په اوښکو توی کولو باندې منا وکړو. او نن زمونږ نوجوان نسل هغوی په پارکونو کې خپل فهاشي اوریانې کوي او خپل فسق او فجور کوي. هغوی هلته احساس نشته دی، ضمیر بړ دی چې په کار دا وه چې موږ هم د فلسطین واله سره اوښکې توی کړي وې. هغوی ماشومان خپل پلار ته ناست دي، اوښکې توی کوي. او نن زه دلته فلم ګورم، فسق او فجور کې مبتلا یم. دا زمونږ غیرت دی او دغه زمونږ اسلام دی. نن ځکه ما را دې موضوع انتخاب وکړو چې دا فتنه دومره خطرناکه ده. نن یې زمونږ ضمیر وژلی دی. نن د فلسطین د مسلمانانو دپاره څوک غږ اوچتولو واله نشته دی. ټول مسلمانان خاموش ناست دي. هېڅوک دا نه وایي چې فلسطین والا باندې ظلم کېږي. هغوی اختر د غمونو سره مناوئ، هغوی اختر د ګولو د اور سره بلاوئ، بارودو سره یې مناوئ. دا احساسي چا سره نشته دی. دا ولې زمونږ د فتنو د زنانو د وجې نه ضمیر